ده كان هر دائم اللي تلفزيون قدر من الجنكو السلام عليكم نن دوشنبه د 13 پژنویم هجری مریس کال د همال یوری د میاشتې ومه او د روان د 2018 میلادي کال د مارچ د میاشتې 28 ده قدر من لیدونکو استاذ پمر اړم د ساتو خبرونه ته خو پایل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرچوک پلور د اداري مجلس فونډ جوړه او پر محلي پر مهم موضوعاتو خبرې وسوې کندهار ولې د اوبو د عادلانه ویش او ټولو سیمو ته پر وخت اوبو پوره سوالو ټینګار وکړ او سوداګرو کندهار ولې سره خپلې ستونزې شریکې کړې اوس هم بشپړ خبرونه وړاندې کوم چې با خالق بسم الله الرحمن الرحیم کندهار ولی ټولو دولتي ریاستونو مسؤلین ته هدایت کړی چې تدارکاتي پلانونه جوړ کړي د دوشنبه پر ورځ د کندهار ولی ډاکټر محمد همایون عزیزی په مشرۍ د اداري مجلس غونډه جوړه شوه چې پر مهال یې د دولتي ادارو رئیسانو د ولایتي شورا غړو کندهار ښاروال او نظامي مسؤلینو ګډون کړی و په غونډه کې د نور کله په څیر پر مهم موضوعات خبرې وسوې کندهار ولی د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د بودیجې د ښه لګولو لپاره اړینه ده چې تدارکاتي پلانونه جوړ شي زموږ خبریال وسار هم دی غونډې ته ورغلی او دا رپورټ یې چمتو کړی دی د اداري مجلس په نننۍ غونډه کې تر ډیره پورې د بودیجې پر لګولو او د تدارکاتي پلانونو پر جوړولو خبرې وسوې کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزی د اداري مجلس په پیل کې د ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د بودیجې د ښه لګولو لپاره تدارکاتي پلانونه جوړ کړي او کندهار ته ورکول سوې بودیجه په ښه ډول په مصرف ورسوي نوموړي رئیسانو ته سپارښتنه وکړه چې په راتلونکي اداري مجلس کې باید د بودیجې لګولو لپاره پلان جوړ او د مجلس د غړو سره شریک کړي د کندهار د اقتصاد رئیس محمد رحیم رحیمی هم خبرې وکړې نوموړي په خپلو خبرو کې وویل چې سږ کال کندهار ته شپږ اویا میلیونه ډالر بودیجه ورکول سوې چې دوه شپېته میلیونه اختیاري او پاتې هغه غیر اختیاري ده کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزی د ښاري پراختیا ریاست مسؤلینو ته هم سپارښتنه وکړه چې په دوی پورې د اړوند ریاستونو کارونه دي هم ژر تر ژره ترسره سي او هم دې د بودیجې لګولو او نوو پلانونو پر لارو چارو په دقیق ډول غور وسي او کارونه دې په ښه ډول مخته یوړل سي ښاغلی عزیزی یادونه وکړه چې د پنجبایي ولسوالۍ او ښار ترمنځ د هغه مځکو د غصب مخه دې ونیول سي چې اوسمهال د غصب تر خطر لاندې او یا هم غصب سوي دي د نوي کال لپاره په ټاکل سوې پراختیا بودیجه باندې د ښار او ولسوالیو په بېلابېلو برخو کې پروژې پلي کیږي چې د ملي راډیو تلویزیون لپاره د یوې معیاري سټوډیو جوړول پلچکونه جوړول د سړکونو رغول او یو شمېر نور مهم کارونه شامل دي په اداري مجلس کې کندهار ښاروال هم خبرې وکړې نوموړي زیاته کړه چې د ښاروالۍ له لورې په ښار کې پروژې په ښه ډول روانې دي او د ځینو پروژو د پلي کېدو پر مهال د پرتو ستونزو د حل لپاره یې د اړوندو ادارو او ریاستونو سره خبرې کړي او کارونو ته به په ښه ډول دوام ورکړي د اداري مجلس په لړ کې پر یو شمېر مهمو قراردادونو هم بحث وسو چې ځینې د کندهار والی او د مجلس د غړو لخوا ومنل سوه د اوبو د تنظیم شورا د کندهار والی په مشرۍ غونډه وکړه د اوبو د عادلانه ویش ښه مدیریت او ټولو سیمو ته پر وخت اوبو رسول هغه موضوعات وو چې د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزی لخوا د غونډې پر مهال ټینګار وسو په اړه پام کوي د نثار احمد احمدي رپورټ د دوشنبه پر ورځ د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزی په مشرۍ د اوبو د تنظیم شورا غړو کروندګرو ته پر وخت د اوبو رسولو او عادلانه ویش خبرې وکړې کندهار والی د اوبو د تنظیم شورا غړو ته وویل چې د اوبو د عادلانه ویش ښه مدیریت او پر وخت ټولو سیمو ته د اوبو رسولو لپاره دي د ټولو سیمو له مشرانو سره په ګډه یو محل ویش جوړ کړي او د اوبو رسولو ریاست دي د ګډې غونډې جوړولو لپاره طرحه جوړه او وخت مشخص کړي د اوبو د تنظیم شورا غړو د ګډ کار او همکاري د ژمنې تر څنګ غوښتنه وکړه چې د اوبو د ستونزې حل کولو لپاره دي اساسي ګامونه واخیستل سي کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزی وویل چې د دهلې بند د دویم پاس د کار پیلولو په اړه یې له مرکزی ادارې سره خبرې کړې دي او هیله وښوده چې د دویم پاس د جوړولو کار به په لنډه موده کې پیل سي نوموړي وویل د اوس لپاره اړینه ده چې د ټولو سیمو اوسیدونکي د تیر کال په څیر د مشورو او خپلمنځي همکاریو په کولو سره یو داسې محل ویش جوړ کړي چې په عادلانه ډول ټولو سیمو ته اړینې اوبه پر مناسب وخت ورسیږي
د څلور سو څلورم میوان زون قمندان د کندهار والی سره وکتل. د څلور سو څلورم زون قمندان جنرال عبدالباقی باقی زوی او د کورنیو چارو وزیر څخه راغلو نظامي مسؤلینو د دوشنبه په ورځ د کندهار والی سره وکتل. دغه لیدنه په ولایت مقام کې د کندهار والی د ناستې په دفتر کې ترسره سول. راغلو نظامي مسؤلینو د ښاغلي عزیزي د روغتیا پوښتنه وکړه او هم یې په ولایت مقام کې د وروستۍ بدې او خونړۍ پېښې شهیدانو ته دعا وکړه. کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزي راغلو نظامي مسؤلینو ته د خپلې روغتیا ډاډ ورکړ او زیاته کړه چې ورځ په ورځ روغتیا ښه او بیرته د کندهار اوسیدونکو ته د والی په توګه خدمت کوي. د یادولو ده چې کندهار والی د ولایت مقام تر خونړۍ پېښې وروسته سخت ژوبل چې وروسته د درملنې لپاره بهر هېواد ته ولاړ. تر دوو میاشتو درملنې وروسته اوس بیرته د خپلو خلکو لپاره خدمت کوي. د کندهار سوداګرو د خپلو ستونزو د حل په موخه د کندهار والی سره وکتل. د دوشنبه په ورځ د کندهار ولایت سوداګرو په بیلابیلو برخو کې خپلې ستونزې کندهار والی ته وویلې او له هغه څخه د حل غوښتنه وکړه. سوداګرو لومړی د کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیز څخه مننه وکړه چې په تېرو وختونو کې د دوی ستونزې حل کړې او په سوداګریزو چارو کې ورته لازمې اسانتیاوې برابرې کړې دي. هغوی وویل چې په دې وروستیو کې یو ځل بیا له ستونزو سره مخ سوي چې د حل په موخه یې د کندهار والی سره شریکې کړې. کندهار والی ډاکټر محمد همایون عزیزي وایي د سوداګرو په وړاندې ټولې هغه ستونزې به حل کړي چې په ولایتي ادارې پورې اړه لري او پاته هغه به تر مرکزي ادارې پورې د حل په موخه ورسوي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې ولایتي ادارې په صنعت، زراعت او سوداګرو برخو کې د لازمو اسانتیاوو د رامنځته کولو له امله ښه لاسته راوړنې لرلې چې د هغه په مټ د خلکو په اقتصادي وضع کې مثبت بدلون هم راغلی دی. سیلاب خیریه بنسټ د ډاکټر مامون طاهری د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ سره په 60% تخفیف د 300 محصلینو د منلو تفاهم لیک لاسلیک کړ. دغه تفاهم لیک د دواړو لوریو لخوا د 300 هغه محصلینو لپاره لاسلیک شو چې اقتصادي ستونزې لري او له لوړو زده کړو څخه بې برخې دي. ورحال د انیس احمد احمدي په رپورټ کې هغه غونډه چې په همدې موخه په ولایت مقام کې جوړه شوې وه، په کښې د کندهار والي ډاکتر محمد همایون عزیزي تر څنګ د ولایت مقام سرپرست مرستیال عبدالحنان منیب، د کندهار پوهنتون رئیس ډاکتر حضرت میر توتاخیل، د سیلاب خیریه بنسټ مشر سید احمد سیلاب او د ډاکتر مامون طاهری د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ مسؤلینو هم په کښې ګډون کړی و. د غونډې پر مهال د سیلاب خیریه بنسټ مشر سید احمد سیلاب خبرې وکړې او خوښي وښوده چې د ملي سوداګرو په مرسته دغه بنسټ د لوستو ځوانانو لپاره د لوړو زده کړو زمینه برابروي. هغه وویل چې دوی د ډاکټر مامون طاهری د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ سره دې پریکړې ته رسیدلي چې 300 محصلین په 60% تخفیف ومني او په روغتیایي برخه کې ورته د لوړو زده کړو زمینه برابره کړي. هغه وویل د دوی بنسټ به د یادو 300 محصلینو د کارتاسیه مصارف هم په غاړه واخلي. دغه راز د ډاکټر مامون طاهری د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ رئیس ډاکټر همایون رحماني هم یاد اقدام د ځوانانو لپاره یو ښه فرصت وباله او ډاډ یې وښود چې دوی به د نورو ځوانانو لپاره هم د ورته تفاهم لیکونو په مرسته د زده کړو زمینه برابره کړي. هغه وویل د ډاکټر مامون طاهری د روغتیایي علومو انسټیټیوټ له علمي او تخنیکي پلوه بسیا دی او محصلین به په ښه ډول تدریس پکښې وکړي. دغه راز غونډه کې کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي هم د سیلاب خیریه بنسټ او ډاکټر مامون طاهری د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ یاد اقدام وستایه او په دې برخه کې ورته د لا زیاتو بریاوو هیله وکړه. هغه د محصلینو لپاره د معیاري تدریس تر څنګ د محصلینو د انتخاب لپاره د یوې ګډې کمیټې پر ټاکنه هم ټینګار وکړ او سپارښتنه یې وکړه تر څو د دې تفاهم لیک له مخې هغو ځوانانو ته زیات ځای ورکړل سي چې یتیمان دي. ښاغلي عزیزي ډاډ څرګند کړ او زیاته کړل چې ولایت مقام د هر علمي ګام او ټولنیز پرمختګ ملګری دي او په دې برخه کې مرستې ته ژمن دي. تر ویناو وروسته د کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي په وړاندې د سید احمد سیلاب او ډاکټر همایون رحماني له لورې یاد تفاهم لیک هم لاسلیک سو. پاته دي نه وي چې د غونډې په وروستیو کې د ډاکټر مامون طاهری د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ له لورې کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي ته د ښه رهبرۍ او بریالۍ دندې په موخه مننلیک هم ورکړل سو. په کندهار کې د توبرکلوز درملنه وړیا او په ښه ډول کېږي. د څرګندونې روغتیایي مسؤلینو د نرژنس یا توبرکلوز ناروغۍ د نړیوالې ورځې په لمانځه غونډه کې چې د مارچ 23 ده وکړې. توبرکلوز یو ساري ناروغۍ ده چې په اسانۍ سره د یو کس څخه بل کس ته انتقالیږي. چې هر کال په اوسط ډول 2000 کسان د دې ناروغۍ له امله خپل ژوند د لاسه ورکوي. نورحال د رزالدین عیازي په راپور کې
د دوشنبه په ورځ په کندهار کې د عامه روغتیا ریاست د تبرکلوز نړیواله ورځ پر داسې مهال ولمنځل چې ګڼ شمېر روغتیا پالانو او په دې برخه کې د ځینو مرسته کوونکو موسسو استازو هم برخه اخیستې وه. د غونډې په پیل کې ډاکټر سهر د عامه روغتیا د وزیر ډاکټر فیروز الدین فیروز را لېږل سوی پیغام ولوست. په پیغام کې راغلی و چې افغانستان د هغو 22 هیوادونو له جملې وتلی چې د تبرکلوز د ناروغۍ مخنیوی نه پکښ کیږي. په پیغام کې ویل سوی و چې عامه روغتیا وزارت د یادې ناروغۍ د ښه مخنیوي په مخه په هیواد کې 2023 د نری رنځ د تداوي مرکزونه جوړ کړي. ډاکټر فیروز الدین فیروز ویلی و چې اوس مهال د هیواد 29% وګړي د یادې ناروغۍ څخه د مخنیوي په مخه تر درملنې لاندې نیولي او په دې برخه کې 80% بریالي سوي هم دي. د عامه روغتیا وزیر له ټولو بهرني او کورني روغتیا پالانو څخه غوښتنه کړې وه چې د تبرکلوز د ناروغۍ د مخنیوي په برخه کې دي خپلې هڅې نسمموي. د تبرکلوز واقعاتو کشف او تداوي په تیر کال کې چې درست سلویش زره شپږ سلویش واقعا د نری رنځ د کنټرول ایجاد شوی مراکز په زندانونو کې په لوی ښارونو کې د خصوصي سکتور یا ښاري اربنزداز پروسې ایجاد او تطبیق کول. د ګڼ میشتو او لوی ښارونو کې لکه کابل، کندهار، هرات، ننګرهار، بلخ او پکتیا کې د کلچر لابراتوارونو ایجادول او جین اکسپرت د معایناتو ترسره کول. د توبرکلوز د کنټرول لپاره نوی استراتیژیک پلان له 2018 څخه بیا تر 2021 کال پورې. پر همدې مهال په کندهار کې د تبرکلوز ناروغۍ مسؤل ډاکټر فتح محمد عزیزی وویل په کندهار کې د یادې ناروغۍ د مخنیوي په مخه 4,340 کسان روغتیايي معاینه کړي او له جملې یې 1,010 مثبتې پیښې ثبت کړي. هغه وویل د یادې ناروغۍ د مخنیوي په مخه یې خپلې هڅې ګړندۍ کړي او په دې ناروغۍ د ټولو اخته کسانو درملنه د شپږو میاشتو لپاره وړیا کوي. هدف مو دلته داسې دی چې موږ کوم چې دغه مریضان چې سسپک مریضان دي دا باید ښه طرف تر معاینات لاندې ونیول شي او د بل طرف څخه کم او تر څو چې هغه پوزیټیو کیسونه پیدا شي. او یوه خبره یادګارې کوم، موږ د WHO په مالي کومک سره موږ دوا مفت لرو او هغه کیفیت هم ډېر ښه دی. دغه راز په کندهار کې د WHO موسسې مسؤول ډاکټر سیلاب وویل په ټوله نړۍ کې د تبرکلوز په ناروغۍ 10.4 میلیونه کسان اخته دي چې د دې جملې څخه یې 1.8 کسانو خپل ژوند د لاسه ورکړی. هغه وویل په نړۍ کې اوس مهال د دې ناروغۍ د مخنیوي په برخه کې د نوو فعالیتونو په ترسره کولو سره د یادې ناروغۍ د مخنیوي کچه 1.5 ته راټیټه سوې. ډاکټر سیلاب همدارنګه وویل چې WHO مرسته کوونکې موسسه د روغتیا په برخه کې خپل فعالیتونه نور هم ګړندي کوي او په کندهار کې د یادې ناروغۍ د مخنیوي په مخه لا هم هڅې کوي. په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان د عام روغتیا د وزارت سره ګپ وګه کار کوي او د دې ناروغۍ په لمنځه وړلو کې تخنیکي همدارنګه د درمل چې تر ټولو مهم بخش ده مرسته کوي او دا مرسته به همداسې دوامداره ساتي. په نړۍ کې د تبرکلوز یا نری رنځ د مخنیوي نړیواله ورځ 115 کاله مخکې رامنځته سوه. د یادې ورځې د لمانځلو څخه موخه په هیواد کې د نری رنځ د ناروغۍ په اړه د روغتیا پالانو همغږي او د مخنیوي په اړه لازم تصامیم دي. په روزګان کې د جګړې پر مهال 14 وسلوال ته مرشوب له اوښتي ده. د روزګان د والي وایند دوست محمد نایب وایي چې تېره شپه د مرکز ترینکوټ په ختیځ طرف د وانو په سیمه کې وسلوال مخالفینو پر امنیتي پوستو برید وکړ چې د نایب په خبره په دې نښته کې اووه وسلوال مخالفین وژل سوي او شپږ نور ټپیان سوي دي. هغه وایي په دې نښته کې پولیسو ته مرشوب له نه ده اوښتي، بل خو بیا په کندهار کې پولیسو هغه شپږ وسلوال غلي نیولي چې له خلکو یې په زور نقلي وسایط او نور توکي اخیستل. د کندهار امنیه قمانداني د رسنیو مسؤول زیادورنی وایي چې دا غله د 14 امنیتي حوزې پولیسو لخوا نیول سوي چې د مهارت لپاره لاندې دي. د هلمند چارواکي وایي د سنګین د بازار د شاوخوا سیمو د بیرته نیولو پلان لرو. د هلمند د والي وایند وایي هغه سیمې بیرته نیسي چې څه موده وړاندې د ملکي خلکو د ژغورنې په خاطر خوشي کړې وي. بلخوا د سنګین د ټولنیزو شورا غړي له افغان امنیتي ځواکونو غوښتنه کوي چې د سنګین په ګڼو سیمو کې پراخ عملیات وکړي. نورحال د عبدالرحیم مطمئن په رپورټ کې. د هلمند سنگین ولسوالۍ د ټولنی شورا غړي او د دغې ولسوالۍ د سیمهییزو پولیسو پخوانی قمندان غلام جان اکا وایي چې د سنگین د ځینو سیمو پرېښودل د ګټې پر ځای زیان رسوي او باید دغه ډول تجربې نورې تکرار نسی. د ده په وینا د سنگین ولسوالۍ د سرتیرو په وینه ساتل سوې ده او باید په اسانۍ خوشې نسی او دلته د پراخو عملیاتو په ترسره کولو سره
ولسون ته لا ډاډ ورکړل سي. زما ولسوالي پر څه چې باندې لاس دا دوی تلپات چې موږ ورکړی دي زما ولس ولاړې برباد شو، زما بازار ونړېدی لوټې لوټې شو، زما ولسوالي لوټې لوټې شوله، زما ته کومه ګټه وکړه؟ ما خو تلپات چې ورکاوه ما خپل پر ولس باندې ورکاوه، ما خپل پر وریندارې باندې ورکاوه، ما خپل پر وطن باندې ورکاوه. د هلمند د والي ویاند عمر ځواک وایي چې سنګین ولسوالۍ یوازې لږې سیمې څخه دولتي ځواکونه دوه کیلومتره شاته کړی او دا د دې معنا نه ورکوي چې ولسوالۍ د دولت وسلوالو مخالفینو ته پرېښول سوې ده. دی زیاتوي چې د دې ولسوالۍ د ټولو سیمو لپاره پر پلان کار روان دی تر څو ټولې سیمې بېرته ونیول سي او کومې سیمې چې اوس پرېښودل سوي هم دي د یوه پلان پر اساس دغه کار ترسره سوی دی. د افغان امنیتي ځواکونو د ټولو مسؤلینو او تر څنګ د قومي مشرانو د غوښتنې په اساس باندې چې نه باید په هغه وخت کې اوس زمینه د دې نه ده مساعده ورته چې په هغو ځای کې د ملکي کسانو ته تلفات واوړي او یا د هم د محل خلک زیانمن شي او په هغه ځای کې د بازار خسارات واوړي، نو په دې اساس باندې دې فیصلې ته سره ورسېدل چې نور نو هغه ساحه دوه کیلومتره باید اکرنشینی وشي تر څو د محل خلک زیانمن نه شي او په هغه ځای کې چې ډېرې جګړې هم شوي دي او هغه ساحه باید اکبنشینی صورت ونیسي. نو د دې د بېرته نیولو لپاره هم اقدامات شوي دي چې په کوم ډول باندې دولت د خپلو پلانونو په اساس باندې بېرته هغه ساحه تحت پوشش کړي. تر دې دمخه داسې رپورټونه خپاره سوه چې د سنګین ولسوالۍ مرکز وسلوالو مخالفینو نیولی دي، خو دا ډول راپورونه دولتي مسؤولینو رد کړي. اوس یو ځل بیا امنیتي چارواکي پلان لري تر څو بېرته د سنګین مرکزي سیمې تر خپلې ولکې لاندې راولي. د سنګین مرکزي ودانۍ په ګڼ مېشتو سیمو کې موقعیت لري چې دلته جګړه د ولسي مرګ ژوبلې سره مخ کېږي. او هلمند کې به اوله که 5000 ماشومان واکسین کړل سي. د هلمند والي ټولو ملکي امنیتي ارګانونو ته سپارښتنه وکړه چې د واکسین په پلي کولو کې له رضاکارانو سره مرسته او همکاري وکړي. هغه وویل که د ټولنې ټول وګړي د واکسین له پلي کولو سره مرسته وکړي نو د کال تر پایه به هلمند له پولیو پاک اعلان سي. بیا هم عبدالرحیم مطمئن له بشپړو جزئیاتو سره. هلمند کې د پولیو د درې ورځني کمپاین د پیل پر مهال د عامې روغتیا ریاست مسؤولینو وویل چې د دې ولایت 1,50,000 ماشومان به واکسین کړي. د دوی په وینا د پولیو د واکسین په څنګ کې به رضاکاران 6,80,000 ماشومانو ته د ویټامین ای ګولۍ هم ورکړي. پر همدې مهال د هلمند والي امنیتي ارګانونو ته سپارښتنه وکړه چې په کمربندي سیمو کې د واکسین رضاکارانو ته لاره پرانیزي تر څو هغوی په ډاډه زړه تر هره ځایه د واکسین کمپاین ورسوي. دغه راز یې پر ټولو دولتي ادارو غږ وکړ چې مرسته ورسره وکړي او په دې برخه کې د قومي مشرانو او دیني عالمانو رول خورا مهم وباله. معلمین صاحبان دي، کاغه ډاکټر صاحبان دي، کاغه د علماء کرام دي، که متناجزین دي او که ټول دي، دوی باید پکې برخه واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د عامې روغتیا وزارت سږ کال په هلمند او کندهار کې د پولیو د دوه مثبتو پیښو خبر ورکړی دی. د روغتیا وزارت وایي د ټول هیواد په کچه به 8.8 میلیونه ماشومانو ته د واکسین څاڅکي ورسیږي. اوس هم څو ورزشي خبرونه چې زموږ همکار به یې وړاندې کړي. ورشي خبرونه مدغونه وای نو نو شو وخت علم مالسه. قدر ملدون کو دې سات خبرونه مهم په هم دې ځای پاتې رسېږي. لا ملتیا مننه کوم، پات وخت مهم نیکمرغه.